إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. د دې مبارک میاشتې د رمضان کریم په دې مبارک میاشت کې منګ د دې مجالسو سلسله شروع کړې وه په دې عنوان سره د رمضان ایمانی او علمی مجلسونه یا مجالس. دا په هغه سلسله کې نن زمونږ 3 نمبر مجلس دی. پرون من خبره شروع کړې وه د اصلاح القلوب په باره کې. اصلاح القلوب څه معنی؟ د زړونو اصلاح. د دې په باره کې موږ پرون خبره شروع کړې وه او په هغه نشست کې یا مجلس کې بنیادی اصول بیان شوي د دې موضوع. تقریبا ما تخکاری چې 9 اصول 9 وګڼه 9 بنیادی خبرې بیان شوي 9 بنیادی اصول هغه بیان شوي. نن به د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره په دې نشست او بیان کې علامات بیانو. علامات القلب السلیم. کم زړه چې پاکی او روغي د هغې څه نښې نښانې دي، څه علامات دي. که موږ خو موضوع دا شروع کړې ده چې زړه خپل روغ ساته، زړه پاک ساته. ښه دا پاک زړه کم یوي، دا روغ زړه کم یوي. یو سړی سوال کوي چې زه دا غواړم چې زما دا زړه روغ شي، زه دا غواړم چې د خپل زړه اصلاح وکړم، زه غواړم چې د خپل زړه پاک کړم. په څه طریقې سره؟ څه نښې شتي او نښې شتي، هغه نښې به نن بیانو. بې اصول نصیحتونه په اخره کې قیمتي د دې لپاره چې د زړه دې برابري. نو د زړونو دا مسله ډېره اهمه مسله ده. پرون موږ دې خبر باندې تفصیلي خبره کړې وه او د زړونو د اعمال او په زړه کې چې دننه څه دي دا ګوره معمولي مه ګڼئ، دې له توجه ورکول پکار دي. داسې نه چې دغې د لاسه دې هر څه برباد شي. اوږد حدیث دی د ابو هریره رضی الله عنه او د حدیث امام مسلم راوړی دی. اکثر تاسو ته معلومي په هغې کې دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان اول الناس. دې حدیث ته غوږ کېږدئ او بیا اهمیت ته سوچ وکړئ د زړونو کې دننه چې څه دي د اهمیت ته. او که چېرته د هغې نه دې غافله کړو نو بیا تباهۍ ته، که هغې نه دې ځان غافله کړو نو بیا تباهۍ ته ګوره. ان اول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد. اولنی سړی چې فیصله به پې کېږي د قیامت په ورځ، یو روایت کې داسې راځي چې جهنم اور به پې ګرمولی کېږي. اولنی کس چې جهنم ته به ګزارلی کېږي. عجیبه خبره ده. د رجل استشهد هغه سړی چې شهید شوی، هغه راوستی شي. جهاد یې کړی دی او په جهاد کې شهید شوی دی، دی به راوستی شي. الله به ورته خپل نعمتونه رایاد کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دی به هغه نعمتونه وپېژني. بیا به ورته الله وایي فما عملت فیها، تا څه کړي وو؟ ما خو تاله نعمتونه در کړي، ژوند، وخت، موقع، هر څه مې در کړي، تا څه کړي؟ هغه به ورته وایي چې قاتلت فیک حتی استشهدت. یا الله
جنگ میکو جهاد میکو استاد پاره تر دې چې شهید شوم. الله بوتوی کذبت دروغ دی ولكنك قاتلت لأن يقال جريء. تا خو جهادونه دې لپاره کول جنگونه دې لپاره کول چې خلک وایي چې دا پلانې څه دی پلانې بادر دی پلانې زړور دی. تا خو دې لپاره جهادونه کول دې لپاره دې جنگونه کول. او ویل شو دقه شان ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. نو دا سړي باندې بیا الله سبحانه وتعالى فیصله وکړه چې بوزي جهنم ته. ملائکو ته امر وشو هغوی راخ کو دو وزار کو جهنم ته. څه مسله و دې سړي زړه برابر نو د زړه اهتمام یې نه و کړی. ما خبره دا کوله که دې زړه لم توجه ورنه کړه که نه او په دې زړه کې چې څه دي دې خبرو لم توجه ورنه کړه نو ګوره خبره به نقصاني ده. ځکه دې زړونو د اصلاح دا ډېره اهمه خبره ده او ډېره اهمه موضوع ده. دویم سړي ته ګوره اوس ګوره دویم سړي ته ګوره ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن. دویم سړی چې به جهنم ته ورزولی کېږي علم یې زده کړی دی بیا خلکو ته ښوولی دی او قرآن یې لوستلی دی هغه هم خلکو ته ښوولی. دا ډېر د یېرې حدیث دی. یعنی بعضو سلفو باره کې راځي چې دا حدیث به وي نو بېهوشي به پرې راتله د یېرې نه به بېهوشه شو. تعجب به ته وکړي کوم سړی به جهنم ته ځي تعلم العلم علم یې زده کړی دی وعلمه نورو ته یې ښوولی دی او د قرآن تلاوتونه ډېر کړي دی به جهنم ته ځي. نو سړی په ځان باندې ویریږي شهید شوی دی او جهنم ته ځي. دا یو جهنم ته ځي الله به ورته وایي چې څه دې کړي وو دا دومره نعمتونه چې ما در کړي دی به ورته وایي چې یا الله تعلمت العلم علم مې زده کړو وعلمته به مې خلکو ته وښو وقرأت فیک القرآن او ستا دپاره مې د قرآن تلاوتونه کول ستا دپاره مې قرآن وي دا هر څه مې ستا دپاره کول. الله به ورته وایي کذبت ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ. دروغ دی وي تا دا علم دې دپاره کړی چې خلک درته مولوي صاحب او علیم او مفتي صاحب او شیخ صاحب ووایي او تا دا قرآن دې دپاره وایي چې خلک درته قاري ووایي فقد قیل او هغه وویلی شو هسه چې ستا مطلب و مقصد و هغه شي و. بیا به الله امر وکړي ملائکو ته فسحب على وجهه پړ مخې به ملائک را کاږي خپې به برې مخ به په ځمکه را به کاږي جهنم ته به ګزار کړي. مسله څه وده کې زړه بیمارو. دریم ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله. هغه سړی چې الله ولا پراخ رزق ورکړی دی هر قسمه مالونه ولا ورکړي دي دی وراوستی شي الله به ورته وایي ما خو تاله پلانې پلانې نعمت در کړی دی وایي یا الله را کړی دی فما عملت فيها نو تا پکې څه کړي وایي ما ترکت من سبیل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك. یالله هر هغه لار چې ستا په هغې کې خرچه کول خوښي هم په هغه ځای کې به مال خرچ کړی دی ستا دپاره. الله به ورته وایي کذبته دروغ دې ووایي ولكنك فعلت ليقال هو جواد. تا خو دا کار دې دپاره کړی چې خلک وایي چې دی غني دی سخي دی جواد دی. ثم قیل فقد قیل او دا وویلی شو ثم أمر به فسحب على وجهه ثم ألقي في النار. بیا به الله امر وکړي ملائک به راکاږي او بوبزي جهنم ته به ګزار کړي. دا درې کسان چې زړونه ګډوډو نو د کم ځای نه کم ځای ته ورسېدو. حالانکې دقه درې کسان یا دا درې قسمه اعمال چې څوک وکړي او زړه برابري که نه دا د ډېر اوچت مقام دی. علما چې علم یې کړی او خلکو ته یې ښی او زړه برابري الله وی انما يخشى الله من عباده العلماء. دا الله نه خو په بندگانو کې دقه کسان تی سیریږي
او چې الله د پاره جهاد وکي، الله اکبر، دا خو شهید دی. چې الله د پاره جهاد وکي او پای کې ووجل شي، دا خو شهید دی، د خو ناشنا مرتبه ده. او چې څوک د الله د پاره مال ولګي او زړه برابري، د دې چې کوم مقام دی. خو دغه درې کسان د تباهی په لار باندې ورلو، کله چې د هغوی زړه برابر نه او د زړه اهتمام یې نه و کړی. اگر که ظاهره کې عمل سو ډېر اوچت او د جنتیانو عمل. ځکه هغه حدیث کېدی شي بعض ملګرو ته یاد، امام بخاري امام مسلم راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د ډېر د یری حدیث دی، ډېر د یری حدیث دی. ان الرجل ليعمل بعمل أهل الجنة، يا إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یو سړی به عمل کوي، هغه عمل به خلکو ته د جنتیانو عمل ښکاري او حقیقت کې به دا سړی جهنمي. زموږ ټول دپاره د یری حدیث دی. دا نه چې موږ ووایو چې دا به د چا دپاره وي. لکه یو سړی مونځ کوي او مونځ ظاهره کې د جنتیانو عمل دی او دی جهنمي دی. یو سړی زکات ورکوي او دی جهنمي دی. یو سړی عالم دی او جهنمي دی. یو سړی د الله عباداتو کې مصروف دی او جهنمي دی. والعیاذ بالله. د دې یری خبره ده. مشکل سره فيما يبدو للناس، دا عمل د جنتیانو عمل دی، خو په ظاهره کې ولې زړه برابر نه دی. زړه برابر نه دی، د زړه اهتمام نشتی. او اشاره ده دې ته چې باطن داسې نه دی لکه څنګه چې ظاهر دی. یعنی ظاهر او باطن کې څه دی؟ فرق دی. نو چې کله به کې فرق دی نو بیا د سړی جهنمي دی. او ځکه امام حسن بصري رحمه الله وی دغه مشهور قول دا دی، وی النفاق اختلاف السر والعلانیه والقول والعمل. وی د منافقت مختصر تعریف دا دی چې ظاهر او باطن یو شان نه، او مختصر منافقت دا دی چې قول او عمل دا نه یو شان. نو په زړونو کې بیماری ده، د هغې د لاسه لاړو جهنم ته. باطن یو شان او ظاهر بل شان. بلال بن سعد رحمه الله وی لا تكن لله وليا في العلانية وعدوه في السر. داسې نه چې ظاهره کې د ځان نه د الله ملګری جوړ کړی او باطن کې د الله دشمني. داسې کېدی شي څنګه چې کله زړه خراب وي، زړه کې منافقت وي، د خلکو په مخ کې به د ځان نه سمداسې یو مفتي او عالم او تقوادار او پرهیزګار او پیر او مرید او د هر څه به د ځان نه جوړ کړي. او چې کله یوازې شي او باطن ته به وګورو نو الله دشمن دی. والعیاذ بالله. نو دا مسله اهمه ده، ځکه موږ په دې باندې خبره شروع کړه. مه غافله کېږي د زړونو د دې مسلو نه، ډېر اهتمام دې له ورکوئ. پرون دا خبرې وشوې، بیا تکرار ته ضرورت نشته چې دا بنیاد دی. د زړه عمل څه دی؟ بنیاد دی. په دې پسې د اندامونو عمل لازي، په دې پسې د اندامونو عمل لازي. د اندامونو عمل تابع دی د زړه د اعمالو. او چې زړه دې برابر نه و، بیا به د اندامونو عمل هم برابر نه وي. او چې زړه عمل دی نه و، که په اندامونو باندې عملو کې هم فایده نه درکوي. ولې درې کسانو دا خبره تاسو اوس ونه اورېده؟ د اولني جهاد کړی دی که نه دی کړی؟ اندامونو عمل کړی. د دویم علم زده کړی، خلکو ته ښوولی، قرآن هم ویلی، عمل یې کړی دی که نه؟ د دریم هم عمل کړی دی، خرچې کړي، هر څه کړي. مشکل دا و چې هلته د زړه عمل نه و.
مشکل داو چې د زړه عمل نو، مشکل داو چې په زړه کې اخلاص نو، مشکل داو چې په زړه کې محبت د الله نو، په زړه کې اخلاص نو، په زړه کې تعظیم د الله نو، اجلال د الله نو، دغې دلسه هغه اندامونو هغه عمل هغه بیکاره شو. نو راځو چې په دې درس کې او په دې نشست کې وګورو چې د دې روغ زړه او د دې پاک زړه څه نښې دي. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده. د ابراهیم علیه السلام دعا ده، ولا تخزنی یوم یبعثون. یا الله پاک ورځ ما مشر مو کړه چې به دا خلک راپاسي بیا په دویم پیر یوم لا ينفع مال ولا بنون. پاک ورځ باندې مال فائدہ ورکوي نه به زامن فائدہ ورکوي الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر هغه سړی چې د الله سره ملاقات وکړي او د الله خواله ورشي په داسې زړه سره چې هغه زړه روغي پاکي برابري. نو سوال وس دا دی، هر سړی دا غواړي چې زما د الله سره ملاقات وشي او زړه مې صحیح، زړه مې روغي پاکي. هر سړی دا وي چې قیامت ته پاک زړه ویسمه، روغ زړه ویسمه، ځکه چې دغه خلک کامیاب دي. نو د دې څه نښې شتي چې په هغې سره موږ وپېژنو چې او دا زړه پاک دی یا پاک نه دی، یا روغ دی یا روغ نه دی. او شتي اولنۍ نښه یاده کړه. اولنۍ نښه دا ده چې دا زړه به پاکي، دا زړه به خالي دا هغه څه سره د محبت نه کم څه چې د الله بدي شي. که داسې ووایم تعبیر به بدل کړو، یعنی کم شی چې د الله بدي شي د هغې سره محبت په دې زړه کې نه وي. داسې به ښه واضح شي. کم شی چې د الله بدي شي، کم عمل چې د الله بدي شي، کم کار چې د الله بدي شي، د هغه کار د هغه وینا د هغه شي سره محبت په دې زړه کې نه وي. لکه دې کې د ټولې خبرې راغلي، شرک سره نه لګي، د بدعاتو خرافاتو سره نه لګي، د فسوق او چې څومره ګناهونه دي د هغې سره نه لګي، که لوی ګناهونه دي که واړه ګناهونه دي، که ښکاره دي که پټ دي، ریاکاري شوه، په زړه کې چې کومې بیماریانې دي، په زړه کې چې کومې خبرې راځي، لکه د چا سره حسد، د چا سره بغض، د چا سره کینه، د دې نه یعنې دې سره هم نه لګي، دې کارونو سره. مقصد دا دی چې هر هغه څه سره نه لګي چې هغه د الله بدي شي، د هغه شي سره د محبت نه د زړه پاکي. نو اولنۍ نښه دا شوه. که څوک درنه تپوس وکړي چې اولنۍ نښه څه ده، وایي نښه یې دا ده چې د زړه پاکي د ګناهونو سره د محبت نه. دا بل تعبیر شو، د زړه پاکي د ګناهونو سره د محبت نه. یا داسې ووایه وایي روغ زړه پاکي د الله د نافرمانیانو سره د محبت کولو نه د زړه پاکي. دا زړه د سندرو سره مینه نه کوي، دا زړه د ډمتوب سره مینه نه کوي، د شرک او د کفر سره مینه نه کوي، د هغې بدي شي، بدعات بدي شي، خرافات بدي شي، هر قسمه ګناهونه بدي شي، فسق او فجور بدي شي. ولې د هر څه ولې بدي شي؟ ځکه چې د الله بدي شي. حدیث کې داسې راځي، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی، هغه وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چا تپوس وکړو چې ای الناس افضل، په دې خلکو کې غوره څوک دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کل مخموم القلب صدوق اللسان. دا ډېر خوندور حدیث دی، امام ابن ماجه راوړی دی، ډېر فایدهمن او ډېر مزیدار. وی هر هغه سړی غوره انسان دی چې ژبه یې رښتینې ژبه او مخموم القلب زړه مخمومي. صحابه کرامو وی صدوق اللسان نعرفه، چې ژبه یې رښتینې ده خو موږ ته هم پته ده چې معنی یې دغه شوه. فما مخموم القلب، دا مخموم القلب چاته وایي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی ګوره
هو التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. هو التقي النقي. آغا إنسان مخموم القلب سوکتے، آغا انسان چیزرے دا تقوانا پریزگاری نڈکتے، النقی پاک صفا دے، لا اثم فیہ دا گناہونو خالی دے، ولا بغی ولا غل ولا حسد. نپکی دا چا سر حسد پروت تے، نپکی دا چا سر بغض پروت تے، نپکی دا چا سر دشمنی پرت دے. دا آگا چا سر یعنی کم خلق چا اللہ ویلی چی دوسر با دشمنی نکے، دا کوئی سر پکی دشمنی نا پرتا. دا اوچت زر دے. او دیسی زر جوڑول گران کار کنا ساند دیر گران کار دیر گران کار دے چی انسان زر آگا دیسی صفا سترش خو چی سڑے محنتو کی کوششو کی نو کی دی شعوری نشکیر چی محنتو کی کوششو کی او دا اللہ نا دعاگانی غواری نو کی دیشی اللہ ورتاسانی دا ولنی نخشو. دوی منخ دروغ زردادا چی دا تعلق دا آخرت سردیری طول سوچ و فکر سبارکی آخرت پا بارکی. بلکہ دیسی لکه چی بس دے آخرت کی دے دی دنیا نا بالکل بے رغبت ہے. او دازروالا دے پا دنیا کی دیسی جون تیری لکن آشنا یا مسافر. حدیث عبداللہ بن عمر دے کن امام ترمذی راوڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر تویلو کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل. اے عبداللہ پا دنیا کی وی دیسی جون تیرو لگا تا چی ناشنائی یا پلار تیریدون کے مسافری. وعد نفسک من اہل القبور او زان دا قبرون والا نشمارا. عبداللہ بن عمر تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی زان دا کم خلقو نشمارا دا قبرون والا نزان شمارا. یعنی چیزا بس دا دنیا نتلے ما. نو دا روغ زرد دوی من خدادا چی دے تعلق دے دا آخرت سرے دا دنیا نتلے. آخرت سر دا محبت نڈکی، آخرت بارکی دا سوچ و فکر نڈکی، دا دا روغ زرد نخدا. او دا انسان کامیاب دے چی آخرتی مخیطی گو رہا. موی کنا چی پزرونو بندیدارو مدار دے چی زړه دی برابری اندامونه به دی برابری. نو چی زړه کی دی د آخرت سره محبتی او د آخرت سوچ او فکری اندامونه به دی د آخرت لپاره عمل کوي، اندامونه به دی د آخرت لپاره کوشش او مهنت کوي. او دا سړی بیا د آخرت ته بچو نشي. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ دا نصیحت مشهور نصیحت امام بخاری راوڑے ویچی ارتحلت الدنیا مدبرہ وارتحلت الاخرہ مقبلہ. وی دنیا زمان روان دا او آخرت را روان دی. دیتا گورے ہر چا سوچنے تلے دی خبری تا چی دنیا روان دا و آخرت را روان دی. زمان دی غفلت تو گورا اگا کم شئی چی زمان روان دی پاگی پوری نخطی و اگا کم چی را روان دی دا غیر غافلیو. خو کچر تا دا زړه دی برابرو کنا نو بیا با دا زړه کی سوچوم دا دقا سبب بارکی کم چی را روان دی و آخرت دی. علی بن ابی طالب وی وَلِكُلِّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُمَا بَنُونَ. دا دی دنیام بچیشتی او دا دی آخرتم بچیشتی. فَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ نتاسو دا آخرت بچون شئی. وَلَا تَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الدُّنْيَا او دا دنیا دا بچون مگر زی. دا زان دا دنیا بچی مجوڑوئی. دا علی بن ابی طالب نصیحت تے. دا زان نوی دا آخرت بچی جوڑ کے. آخرت بچی سمانا
آخرت لپاره مهنت او کوشش وکړئ، آخرت طرف ته سوچ او فکر وکړئ، په آخرت باندې خپل نظر ساتئ. بیا وی چې فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. علي بن ابي طالب وی نن ګوره عمل دی او سبا حساب دی، او سبا حساب دی او عمل به نشتی. یعنی نن موقع ده د دې نه فایده واخله. ځکه امام ابن القیم رحمه الله دا خبره کړې ده، وی د ځان نه د آخرت بچی جوړ کا، د ځان نه د دنیا بچی مه جوړوه. ولی وی فإن الولد يتبع الأم، بچی بچا پسې رواني، په مور پسې رواني. نو چې د دنیا بچی دی د ځان نه جوړ کو، ټول عمر له په دې دنیا پسې منډې وي. او چې د آخرت بچی دی د ځان نه جوړ کو، نو بس بیا به دقه د آخرت لپاره منډې وي. دقه سوچ او فکر، هم او غم او هر څه به ستا دقه چېرې د آخرت به څه کېږي، آخرت به څه کېږي. هله به کامیاب شي چې کله د آخرت په باره کې د دې شي سوچ. نو دویمه نښه شوه ده. دویمه څه نښه ده؟ دا هغه زړه دی چې دې کې سوچ او فکر یي د آخرت په باره کې. درېیمه نښه دا ده د روغ زړه. درېیمه نښه د روغ زړه دا ده چې دا زړه دا بدن مجبوره کوي او دا خپل ملګری مجبوره کوي چې الله ته واپس شي. بل تعبیر سره ویم به ښه پوه شئ. درېیمه نښه دا ده روغ زړه به تا مجبوره کوي چې ته الله ته واپس شي. روغ زړه به تا مجبوره کوي چې ته الله ته واپس شي. او څه خوش قسمته خلک به چې داسې زړه ورته نصیب شي. ډېر خوش قسمته خلک دي چې داسې زړه ورته نصیب شي چې هغه زړه چې کله هم دی داسې عباداتو نه لرې کېږي یا د الله نه لرې کېږي او دا زړه دی راواپس کوي الله ته. څلورمه نښه دا ده د روغ زړه او د پاک زړه چې دا زړه د الله د ذکر نه ستړی کېږي او د الله په عبادت باندې نه تنګېږي. دا کمې نښې چې زه ذکر کوم نن د یو څو نښې دي او ټولو دپاره کوم چې حاضرین دي او کوم چې دا بیان اوري او څوک چې اینی، تاسو د دې نښو په رڼا کې معلومولی شئ چې ستا زړه په کومو زړونو کې دی. د دې نښو په رڼا کې موږ کې هر یو کس دا خبره معلومولی شي چې د ده زړه په کومو زړونو کې دی. څلورمه نښه موږ څه ذکر کړه چې د الله په ذکر سره نه تنګېږي او د الله د عبادت یا د الله په عبادت باندې نه ستړی کېږي. الله اکبر. بلکې دغه زړه دا روغ زړه چې دی د باندې د الله دا ذکر داسې خوږ لګي چې دومره پې ګبین هم خوږ نه لګي او دومره ورته په شوق کې چې دومره یو تږی انسان یخو اوبو ته په شوق کې نه تنګېږي د الله د ذکر نه تنګېږي د الله په عبادت سره. هغه حدیث ته مشهور حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. کم سړی چې خپل رب یاد دی او کمی چې نه یادوي د دوی مثال د مړي او د ژوندي دی. د مړي او د ژوندي، یو طرف ته مړی دی او بل طرف ته ژوندی دی، د دواړه یو شان کېدی نشي. کم زړه چې خپل رب یادوي د زړه ژوندی دی، کم زړه چې خپل رب نه یادوي دی مړ. ځکه که تاسو لیدلي لکه ته به یو کس ته نصیحت کې د یو عبادت طرف ته به د هغه شوق را پیدا کړي، خو هغه نه راځي هغه طرف ته، ځکه چې د هغه زړه د دې عبادتو سره عادت نه، دا زړه یې مړ شوی دی.
هر چې روغ زړه دی نو دی په عبادت ستړی کیږي نه، بلکې د عبادت سره د جوش او جذبه، محبت د الله سره، قدر د الله، تعظیم د الله، اجلال د الله دا ښه ډېرېږي. د روغ زړه ګوره یو غټه نښه ده چې د الله په عبادت سره چېرته نه تنګېږي، بلکل نه تنګېږي. د الله په یادولو سره نه تنګېږي، بلکې د هغې سره ښه ژوندی کیږي او ښه تازه کیږي او ښه په جوش او جذبه کې راځي. شاعر وی والذکر فیه حیات القلوب کما یحیی البلاد اذا ما ماتت المطر. الذکر فیه حیات القلوب، د الله په یادولو کې ژوند پروت دی د زړونو دپاره، خو د هر زړه دپاره نه، د کوم زړه دپاره چې زړه روغ زړه وي. چې کله یو انسان اوس د الله ذکر وکړي داسې روټیني غونته کې یو څو اذکار ووایي او زړه یې غافل وي، زړه یې بې پروا وي، هېڅ توجه یې نه وي، هسې بس هغه روټیني غونته کې ذکر وکړي، او چې دا ذکر هېڅ اثر نه کوي، په زړه یې اثر نه کوي. که تاسو خیال کړي دا به تاسو ته یو فایده ذکر کړم ټولو مسلمانانو ته. یو غټه غلطي چې هغه ما ملاحظه کړې ده، د دې منځ نه بعد دا کوم اذکار چې دي په دې کې دا سبحان الله، استغفر الله، سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر، په دې کې اطمینان نشته، ډېرو خلکو سره اطمینان نشته. لکه دا غلطي ښه واضح غلطي ما لیدلې ده. لکه اوس ګوره ده سبحان الله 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 داسې دا د ټولو حال دی. وره دا د ټولو حال دی الا من رحمه ربي. ډېر لږ الحمدلله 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 الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر. تسوي دا طریقه ده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله اکبر الله اکبر الله اکبر. دې ډېر لږ وایي. وره دا غلطي. اوس کم سړی دا خبره مې دې پر سړی روټیني ذکر کوي، بس ختم راووتو، نه د دې معنی ته توجه شته، نه د زړه دې طرف ته، زړه دې طرف ته متوجه، هېڅ هم نشته. نو دا ذکر د زړه له فایده نه ورکوي. په هغه ذکر سره زړه ژوندی کیږي چې انسان ورته توجه وي، په اطمینان سره وي، په سکون سره وي، سوچ پکې وکړي، فکر پکې وکړي، تدبر پکې وکړي، په معنی ځان پوه کړي، رب العالمین ورسره د ده د زړه د روح کې ور ژوندی کړي. نو څو نښې شوې؟ څلورم نښه. دلته دا فایده م یاده کوي ورسره چې کله دې زړه تنګ شو د عبادت نه، او چې کله دې سستی د پکې راله او عبادت ته نه پاتې شو، او زړه درته وایي چې نه داسې او نه دغه شان او هغه عبادت یې باندې پرېښود، نو پوهې چې زړه دې روغ نه دی، بیماري پکې شته. زړه کې دې بیا بیماري شته چې ته یو انسان تنګ شي د الله د بندګۍ نه، په هغې نه خوشحالېږي، او د الله په ذکر او اذکار سره نه خوشحالېږي، او د الله په یادولو سره نه خوشحالېږي، د زړه بیمار دی، دې کوم شک نشته. پنځمه نښه دا ده، روغ زړه هغه دی چې د قبیح کارونو سره نفرت ساتي. حیا پکې پرته، څه پکې پرته؟ حیا. که داسې موږ ووایو دا واضحه ده، د تعبیر هم صحیح دی. پنځمه نښه دا ده چې د زړه د قبیح کارونو سره د دې زړه نه لګي، نفرت ترې کوي، د قبیح کارونو نفرت کوي، حیا پکې. هر هغه کار چې هغه قبیحي، هر هغه کار چې هغه سپکي، هر هغه کار چې زړه خرابوي، د دې زړه د دغه کار سره نه لګي. لکه مثال
یو سړی دی کور ته ته دننه راشه او هغه کور ته دننه په دې نه ځي ځکه چې دننه پردۍ زنانه ناستې دي چې هغه زنانه به لازم د دننه پرده کوي دې د هغوی په محارمو کې نه دی ته وایي زه نشم تللی دننه زه نه ځم مړی که دننه نه شي ولې زړه یې روغ دی زړه کې حیا ده زړه یې قبیح کار او داسې سپک کار دا بد ګڼي نه نه وایي زه نشم کولی نه زه دا کار نشم کولی او بیا په دې نور هم ډېر مثالونه دي پې خو بیا به رانه خبره ډېره اوږده شي هسې دا یو ما مثال پیش کړو چې کله دې زړه برابري نو دې قسمه کارونو سره بیا د زړه نه لګي د کارونه بدي شي ولې ځکه چې دا زړه ډېر اوچتي بیا ډېر عزتمني او داسې د سپکو کارونو غواړي چې د سپک کارونه او د قبیح کارونه د دینه د اندامونه او د زما د ملګری دی ته بچ پاتې شي شپږمه نښه دا ده د روغ زړه چې کله د الله یو بندګي ته پاتې شي نو په هغې پسې بیا ډېر خفګان کوي او پښیمانوي بیا خپوي په دې خبره غمجنوي یا داسې ولیکه د الله په عباداتو پسې غمجنه کېږي چې کله ته پاتې شي د روغ زړه شپږمه نښه دا ده چې د زړه د الله په عباداتو پسې غمجنه کېږي چې کله ته پاتې شي ولې ځکه چې هلته خونې سکلی دی دی جواب دی دې زړه د الله د بندګۍ خون سکلی دی د عباداتو خونې سکلی دی نو اوس که دغه عبادت چېرته د ده نه قضا شي او یا پکې دې برخه وانخلي نو انتهایي خپی بیا په هغې پسې لکه یو سړی دی د جمعې مونځ ته پاتې شو او د ده د زړه جوماتونو سره تړلی شوی دی لکه حدیث کې دي چې اووه قسمه خلک به د عرش ته سوري لاندې که نه نور به مې خو دغه حدیث کې اووه ذکر شوي دي ورجل قلبه معلق بالمساجد هغه سړی چې زړه یې تړلی شوی دی په څه پورې په جوماتونو پورې دا انسان چې زړه یې تړلی شوی دی په جوماتونو پورې د ده نه یو جمع پاتې شو اوده شوی عذر یې د موبایل ټلۍ وانه اورېده چا ورته اواز ونه کړو پاڼه چې راپاڅېد ناوخته شوله د ده په زړه به څه تېرېږي سم خیال دی سخته به پې تېرېږي ډېره سخته لږه نه د هغه ته پته وي لکه داسې ووایه لکه دا دنیا والا چې دنیا تې ضایع شي څومره په هغې پسې به خفه کېږي ځه څومره به په هغې پسې خفه کېږي یا دا کم کسان چې کارونو لځي او ټیکهداران پسې راځي او د کمپنو ګاډي پسې راځي دی چې سهار خپل ځي راشي او ګاډی ځي ته رایي خوشحالي د خندا شونډې روانې واپس خپئ ولې خپئ کار نه پاتې شو هلته پیسې ترې لاړې دغه شان د روغ زړه خفه کېږي په عباداتو پسې چې کله د عبادت ترې لاړ شي او ما تاسو چې خفه کېږي پسې په دې ځکه چې هلته د عبادت خونې سکلی لکه ښکلی مثال پې دا والا او دا یو نږدې مثال د درسونو کې ناسته د دې خپل یو خونې چې کله زړه دا خون وسکي او بیا د ده نه دا درسونه لاړ شي یا دی چېرته لرې لاړ شي او د درسونه دې پاتې شي نو د زړه نه به یو الله خبري چې څومره دی په دې عبادت پسې بیا خفه وي ولې ځکه چې هلته دغه عبادت خونې اخیستی ډېر ملګري داسې شتي موږ سره چې هغوی لرو ځایونو ته د مزدورو دپاره نه ځي د کار دپاره نه وځي ولې وایي درسونه رانه پاتې کېږي
بلکې بعض ملګري پکې ملک ته تللي اټکي وی لږ وخت بعد زما هو چې دا درس پوره شي، دا کتاب پوره شي، دا دوره پوره شي. اخر څه وجه ده چې یو سړی دومره قرباني ورکوي؟ وجه دا ده چې دې زړه د دې عبادت خوند سکلی دی او اوس دا زړه په دې نه دی راځي چې دا عبادت ته زما نه پاتې شي، او دا نښه ده د دې چې دا زړه روغ دی. دا شپږمه نښه شوه. اومه نښه د روغ زړه دا ده چې دی همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، لکه وږی او تږی چې په شوق کې خوراک او څښاک ته. دا روغ زړه نه دی، همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، همیشه په شوق کې. ګوره یشتاق الی طاعت ربی، په شوق کې، په جذبه کې د الله بندګۍ ته. اتمه نښه دا ده، اتمه نښه دا ده، سبحان الله، روغ زړه یو نښه دا ده چې کله په منځه ودرېدې که نه، په منځه، نو په دې زړه کې دننه چې کوم غمونه دي او سوچونه او فکرونه، خفګانونه، مصیبتونه، څه چې دي هغه ټول ختم شي. که داسې موږ ووایو چې اتمه نښه دا ده چې په منځه سره ورته سکون ملوي. روغ زړه ته په منځه سره څه ملوي؟ سکون ملوي. دا ښه واضح خبره ده. زه خو هم چې دا به انشاءالله ټولو تجربه کړي. په منځه سره چې زړه ته څومره سکون ملويږي تپوس مه کوه. او چې کله ستا زړه ته په منځه سره سکون ملو شو نو خوشحاله شه چې زړه دې څه دی؟ زړه دې روغ دی، ځکه چې مطمئن شو، په سکون شو د منځه سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به بلال ته څه وی؟ امام ابو داود دا حدیث راوړی دی، आवाज به وکړي یا بلال اقم الصلاه ارحنا بها. بلال دې منځه اقامت وکړه، مونځ ودروه چې لږ په سکون شو. ارحنا بها چې لږ دمه شو په دې سره. دی نه دي ویلي ګوره ارحنا منها چې موږ دمه که د دې نه، موږ وی دمه که په دې سره. یې فرق دی ګوره، دمه مې که د دې نه یعنی خلاص مې که د دې عبادت نه، او دمه مې که په دې سره یعنی راشي چې د عبادت وکړو چې دې سره هم دا زړه لږ په سکون شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به کله حالات سخت شو که نه او څه غم یا مصیبت به پرې راغی نو څه چل به یې کو؟ په منځه به ودرېدو. سنن د امام نسائی کې د روایت دی که نه وجعلت قرة عینی فی الصلاة. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما د سترګو یخوالی په منځه کې دی، زما د سترګو یخوالی په څه کې دی؟ په منځه کې دی. نو دا اتمه نښه ده د روغ زړه چې دی په منځه سره په سکون کېږي، منځه سره په آرام شي. نهمه نښه دا ده چې د دې زړه یو سوچ او فکر، یو هم او فکر که سحري او که ماښامي، د ده صرف یو سوچ هغه د الله رضا. دا د روغ زړه نهمه نښه ده چې ټول فکر او هم او غم او سوچ دی چې زما رب به څنګه راضي کېږي. روغ زړه کې دی. دا کمی خبرې چې نن تاسو ته ذکر کوم دا ډېرې فایدهمنې خبرې دي او زموږ د ټولو ورته ضرورت دی. او ما تاسو ته دا ووي چې دې علاماتو اورېدونه بعد من کې هر سړی دا معلومولی شي چې د ده زړه په څومره اوبو کې دی. د روغ زړه یو نښه دا ده چې د هغه یو سوچ او فکري او هغه د الله راضي کول دي. که سحر شي پې د ده دقه غم وي چې هر الله به راضي و که نه وي.
کما خام شي الله برن راضي او کنه وي، کما سپخینی الله برازي او کنه وي، که مصیبت پیرای شي د سوچ ير الله برازي او کنه وي راضي، که راحت پیرای شي ير الله برن راضي او کنه وي راضي، که په ځواني کې د کې سوچته، که په بوډاوالي کې د کې سوچته، که په غریبۍ کې د کې سوچته، که په مالداري کې د کې سوچته، که خوشاله د کې سوچته، که خپه د کې سوچته، یو سوچ یو فکر یو خبره الله برن راضي او کنه وي راضي. سبحان الله. او دا څومره قیمتي زړه دی، څومره قیمتي زړه دی چې هغه د دې خبرې نه ډک دی چې الله برن راضي او کنه وي راضي، او د دې زړه نه او د دې زړه والا نه الله راضي کی، د دې زړه نه او د دې زړه والا نه الله راضي کیږي چې داغه سوچ ټول د اجازه بخپل رب په کومه طریقې سره راضي کومه، په څه طریقې سره به رب راضي کی. او ځکه او حدیث کې راځي چې کله جنتیان جنت ته لاړ شي د الله د طرف نه به آواز وشي چې ای جنتیانو یو بل نعمت هم پاتې دی، هغه به وایي چې یا الله نور کم نعمتونه موږ له راکړې، اسه چې وخت ته موږ له راکړو د جهنم نه دې بچ کړو، جنت ته دې راوستو، مخونه دې راله سپین کړو، نور کم نعمتونه دي چې موږ له راکړې. الله به ورته هغه نعمت دا دی چې د همیشه دپاره ستاسو نه راضي شوم، هېڅ چېرته به تاسو نه ناراضه کېږم، همیشه دپاره الله وایي. هم د دې جنتیانو په دې زړونو کې دقه خبره پرته وه چې زمونږ د رب به زمونږ نه څنګه راضي کېږي. نو اعلان یې واورېد د الله د طرف نه چې داسې راضي شوی یم چې د همیشه دپاره راضي یم، چېرته به تاسو ته نه په غضب کې کېږم، چېرته به تاسو نه ناراضه کېږم. وجه دا وه چې دې خلکو دا چې کوم جنت ته تللي دي په دنیا کې د دوی ټول سوچ او فکر هم دقه و چې الله برانه څنګه راضي کېږي. لکه څنګه چې د دنیا والا د سوچ او فکر دی چې باچا صاحب به څنګه راضي کېږي، ملک صاحب به څنګه راضي کېږي، وزیر صاحب، وزیر اعظم صاحب، صدر صاحب او دا پلانې صاحب او پلانې صاحب، دوی به زه په څه طریقه راضي کوم. نو دغه شان د دیندارو خلکو او روغو زړونو والو اولنی او اخرنی سوچ دغه دی چې زه به خپل رب څنګه راضي کوم، په څه طریقه به راضي کوم. او د دغه رب د راضي کولو دپاره دی پکې بیا ګرانه او ارزان ته نه ګوري، ګورې د دغه رب د راضي کولو دپاره دی بیا سختې او راحتې ته نه ګوري، ګورې د دغه رب د راضي کولو دپاره بیا دی هېڅ شي ته نه ګوري. قیمتي نه قیمتي شی بیا دته ارزان ښکاري، ځکه چې هلته د الله د رضا کولو خبره ده. صحابه کرامو د سیرت رواله د سا نه قیمتي څه شی شته بل یو سړی د سا قربان کی، بچی قربان کی، بدن قربان کی، د دومره قیمتي شي نه چې قربان کړي او دا ورته ارزان ښکاره شي وجه دا و چې هغوی د الله رضا لټوله. چې کله دې د الله رضا لټوله که نه نو دا ګران ګران شي نه به ورته څه شي ارزان شي او بیا به نه ستړی کېږي د الله په بندګۍ کې، ځکه چې هلته مقصد لوی دی او مقصد او هدف چې کله د انسان غټي که نه نو دی بیا داسې په عباداتو باندې او په محنتونو او کوششونو باندې بیا ستړی کېږي نه، بلکې جذبه یې ښه ډېري، ځکه چې ته پته لري چې هدف مې څه دی، هدف غټ دی. که هغې ته ورسېدم نو د هر صبره نه بیا ګیر شي. لکه حدیث کې راځي چې د جنتي به راوستی شي او په جنت کې به له غوپه ورکړی شي. دی جنتی به سمې سختې تېرې کړي، ښه د غربت ژوند یې تېر کړی، ښه مصیبتونه غمونه هر څه پرې راغلي. په جنت کې چې ورته یوه غوپه میلاو شوه هغه هر څه ته څه شو ګیر شو. وایي دی به وایي چې یا الله په ما خو چې ته مصیبت راغلی م نه. دا خبره ما څه پورې وکړه، دې پورې وکړه چې هلته د ده منزل ډېر غټ و، هدف جنت ته رسېدو. نو هغه غټ منزل ته چې دی ورسېدو نو هغه سختې او هغه هر څه ته څه شو هغه تېر شو، لکه چې هلته ډېر څه ولیدو. یو سړی الله راضي کول غواړي نو د الله رضا ډېر لوی مقصد دی.
دا غي د پاره به د دنیاګۍ د وختونه د بدن د بچی د مال د دې قرباني به ورکې او چې کله بیا هغه الله دې راضي ولیدو نو ډېر به خوشحاله و چې ساه اخیستی کېږي حدیث کې راځي نو دغه ټیم کې ویلی کېږي انسان ته جنتي انسان ته لکه اوس مثال یو سړی دی هر څه قربان کړو د الله دپاره مال بچی هر څه وخت ستړی شو د روجې په حالت کې عبادتونه کول د روجې په حالت کې د الله بندګیانې کول هر قسمه قرباني ورکړه سخته ډېره تېره کړه که نه او د عمر به موږ ووایو چې زه 80 کاله و او دی د 15 کال نه بعد په دغه محنت کې دی نو څو کاله شو 45 کاله د محنت وکړو کوشش وکړو په دې کې ډېر څه قربان کړو ډېر څه قربان کړو تر دې چې هغه ټوله ځواني د الله دپاره قربان کړې ده او دی چې کله مړ کېدو ملایکو ترې ساه اخیسته نو ورته وویې زیری در درکو ابشر بروح و ریحان تاله موږ زیری درکو د جنتونو د نعمتونو د خوشحالیانو او د دې رب چې هغه ستا نه راضي دی د ده نه هغه هر څه هېر شو 45 کاله چې د کومې سختې تېرې کړي د کومې قربانۍ نه ورکړي ټول ختم هېر شو ته ولې خپل هدف ته ورسېد رب راضي وموندو پاتې څه شو د یو سړي نه الله راضي دی نور څه غواړي یو سړی د 45 کاله ژوند یې تېر کړو او د دنیا دپاره یې منډې ووهلې او یو شی او بل شی او ټک خطا بندګي کله کوه او کله مه کوه د خپلې مرضۍ دینداري کول او دته زیری میلاو شو چې دې رب د انتظار کوي چې تا ته غوسه دی هغه نعمتونه ده چې تې مزه اخیستې ده هغه به دته اوس یادي ولې سخته پرې راغله څه فایده لري دغه نعمتونو چې تا نه دغه ځای کې ټول هر څه راختم ځکه حدیث کې څه راځي همدغه حدیث کې دا ما چې لږ ساعت ما کې وي چې جهنمي له یوه غوپه په جهنم کې ورکړی شي که نه او دی به ښه نعمتونه به ورسره هر څه به ورسره ښکلی ژوند یې تېر کړی دی د مزو چرچو یوه غوپه په جهنم کې او د ده نه به هر څه هېر شي نو څه کې په هغه نعمتونو باندې مسلمانه او څه به وکړي په هغه مزو چرچو باندې چې د جهنم یوه غوپه د سړي نه هېر کړي او صبر کوه په هغه سختو مصیبتونو باندې چې د جنت یوه غوپه به د نه هر څه هېر کړي نو نهمه نښه څه ده د الله رضا کول دا پکې د ټولو نه غټ سوچ یا د ټولو نه غټه خبره یې لسمه نښه دا ده چې روغ زړه خپل وخت نه ضایع کوي یعنی په وخت ضایع کولو باندې د زړه ډېر خفه کېږي داسې ولیکئ روغ زړه یو نښه دا ده چې دی په دې وخت باندې ډېر بخیلي په څه باندې بخیلي په وخت باندې وخت بخل کوي بخل نه غواړي چې دا وخت ضایع شي الله اکبر بلکې علما وی ان الفلاح كل الفلاح في الشح بالوقت وی کامیابی او ټول کامیابی په دې کې پرته ده چې ته په دې خپل وخت سره بخیل شې د وخت باندې بخل وکړي نن سبا چې بخیل خو په څه باندې په پیسو په مال او د ټولو نه لوی اسراف چې کوي هغه په دې وخت کې کوي حالانکه دې هر څه به تپوس کېږي مشهور حدیث دی که نه چې د آدم د بچی قدم د هغه وخته پورې د الله د مخې نه نشي خوځېدی د قیامت په ورځ چې څو پورې د هغه نه تپوس نه وي شوی چې عمر دې په څه کې تېر کو ځواني دې په څه کې خاورې کړې وه مال دې د کوم ځای نه ګټلی او په کوم ځای کې دې لګولی او کم علم چې دې زده کړی او په هغې دې څومره عمل کړی نو په دې کې یو تپوس د دې ژوند دی که نه د ځوانۍ دکه وخت دی که نه د دې هر څه به تپوس کېږي روغ زړه والا نه روغ زړه والا
هغه د خپل وخت ډیر خیال ساتي، انتهایی خیال ساتي، او په دې کې بخیلی په دې باب کې، ځکه چې نه غواړي چې دا وخت ضایع شي. او نن سبا چې خلک په دې وخت کې څومره تاوانیان دي کنه، تپوس یې مه کوه. د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما مشهور حدیث دی، په صحیح بخاری کې شته او نور کتابونو کې هم دی، نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس. دوه نعمتونه دي چې خلک د هغې په باره کې په دوکه کې پراته دي، په تاوان کې پراته دي، دې نعمتونو قدر یې نه دی کړی. الصحه والفراغ، روغ بدن او فارغ وخت. فارغ وخت د دې وخت نه فایده اخیسته غواړي، د دې یو منټ پسې به ژاړي. ورب الکعبه، ورب الکعبه، په دې یو منټ پسې به ارمان وکړي او دې نه فایده واخلي. د قبرونو والا که چېرته خبرې کولی شوې دنیا تپوس کړی که دوی 1 سیکنډ غواړي، 1 سیکنډ بس. دا قبرونو والا 1 سیکنډ غواړي چې دوی پکې صرف یو پیر استغفر الله وایي، دوی پکې یو پیر سبحان الله وایي. او ته په ګینټو ناسې فیسبوک ته، په ځان دې زړه نه سوځي؟ ته په ګینټو ناسې یوټیوب ته، ته په ګینټو ناسې خبرونو ته، ته په ګینټو ناسې گیمونو ته، ته په ګینټو ګرځي په بازارونو کې، ته په ګینټو ګرځي په باغچو په پروګرامونو کې. نه د قرآن تلاوت شته، نه درس او تدریس شته، نه ذکر او اذکار شته، نه منځونه شته، نه جړاګانې شته، نه دعاګانې شته، نه د دنیا دپاره پکې څه کار شي. بس پکې دنیا دپاره هم څه کار نه کوي، نو نه د دنیا شي او نه د دین شي. او بعضو خپل ټول وخت دنیا له ورکړی، دین ته بالکل یې هېر دی، دا هم په تاوان کې دی. خپل وخت قدر کوئ. جنتیان چې کله جنت ته لاړ شي، نو الله د طرف نه به ورته امر وشي کلو واشربو هنیئا، خورئ او څکئ مزیدار په خوشحالۍ سره. ولی بما اسلفتم فی الایام الخالیه، دا هغه اعمالو د لاسه چې تاسو کړي دي په تیرو ورځو کې. فی الایام الخالیه، خالیه تیر شوي ورځې، مطلب دی چې تاسو د هغه خپل وخت نه فایده اخیستې وه، هغه وخت هم قیمتي کړی، نو د هغې په بدله کې نن د جنت دا نعمتونه خورئ او د دې نه فایده اخلئ. خورئ اوس کوئ، نو د دې وخت به ګورئ تپوس کړي، دا وخت مه ضایع کوئ، مه ضایع کوئ. ګورئ یو سیکنډ، یو منټ، دا ګوره معمولی خبره نه، او دا بیا راځي هم نه، دا بیا نه راځي. دا ژوند ټول په دغه کې تېر شي. د زړه دې درزات هم چې ته سوچ کړی که نه، د زړه د دړکن چې دی، د درز چې کوي، دا درزه، دا دړکن د زړه ده، او دا زړه چې ټوپ وي، دیم په اصل کې تاله دا پیغام در کوي، دا ژوند ټول دقه شان په سیکنډونو او منټونو کې تېرېږي. دلته چې ستا زړه درز کوي، هلته سیکنډ وموړي، ستن د ګړۍ ولاړه ده که روانه ده؟ روانه. دقه د زړه دا درزه د وخت تېرېده دي، او د وخت دا تېرېده دا لویه خبره ده، ځکه چې یا به دا وخت ته د الله په بندګۍ کې تېر کړي، یا به دې د هغه په نافرمانۍ کې تېر کړي. هر حال کې خو تا نه به تپوس کی، او بیا نتیجې ته هم ځان بیا تیار ساته. نو وخت مه ضایع کوئ. څو نښې شوې؟ 10. 11مه نښه دا ده، روغ زړه والا هغه څوک دی، روغ زړه والا هغه څوک دی چې دې د خپل عمل د برابرولو ډېر کوشش کوي. عمل د برابرولو لږ کوي، خو کوشش څه کوي چې د عمل برابري. دا روغ زړه والا دی، دا روغ زړه والا دی. عمل لږ کوي خو برابري کوي. لکه برابر عمل کم یوي چې اخلاص پکې اولنی. دا خبره روغ زړه والا کوشش کوي چې زما په دې عمل کې صحیح اخلاص. اول خدا کوشش کوي. دویم روغ زړه والا چې عمل کوي
نو بیا کوشش د متابعت او د تابعداري چې زه د عمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې وکم. دریم د ده په دې عمل کې د احسان مرتبه ته د رسیدو کوشش کوي. پرون موږ ذکر کړو چې دې څه په توجه سره کوشش کوي، وایي دې څه په توجه سره د عمل وکم لکه دی چې الله یې دا روغ زړه والی. بله خبره پکې دا د مشهد المنه، روغ زړه والی چې عمل کوي که نه، نو څلورمه خبره په زړه کې دی وی دا د الله احسان دی په ما باندې چې ما له دې بندګۍ توفیق راکو. دا خبره په زړه کې لکه روغ زړه والی دا نه وایي چې ما دا کار وکړو او زه غټ سړی یم او ما د الله بندګي وکړه او ما درس وکړو ما مونځ وکړو ما روجې ونیوې. نه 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 نه، روغ زړه والی وایي احسان د الله دی په ما باندې. دغه شان روغ زړه والا چې کله عمل کوي نو پای کې یو پنځمه خبره دی چې ځان ته د کمی نسبت کوي. ځان ته د څه نسبت کوي؟ د کمی. یعنی چې دا کم عمل چې ما وکړو دا څه دی؟ دا لږ دی. دا ګوره ډېرې فایدهمنې خبرې پته چې د ملګرو سره به دومره قدري او که نه وی، خو دې خبرو کې چې ځان لږ کښېنه او سوچ به کوي دا ډېرې درنې خبرې دي. روغ زړه والا چې کله عمل کوي، روغ زړه والا، نو یو خو د په عمل کې اخلاصي کوشش کوي چې د عمل برابر شي. عمل برابري په څه طریقې سره چې دې کې اخلاصي. دویم د پیغمبر د تابعداري کوشش کوي. دریم احسان مرتبه ته د رسیدو کوشش کوي. څلورم دی په زړه کې چې د عبادت توفیق الله را کړی د احسان د هغه طرف نه، زما طرف نه پکې هېڅ هم نشتي. پنځم ځان ته د کمی نسبت کوي. نو شپږم بیا په دې یره کې چې د عمل برن الله قبول کړي او که نه. الله اکبر. چې عمل وکړي که نه روغ زړه والا، نو وروسته بیا په دې سوچ کې چې دا عمل برن الله قبول کړی او که نه وی، بیا په دې سوچ کې پروت دی. لکه حدیث کی راځي کنه، امام ترمذی راوړی، عائشہ رضی الله عنها تپوسو کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی آیت په باره کې والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انهم الى ربهم راجعون. ورکی هغه څه چې دوی ته ورکړی شوي دي او زړونه په یره کې. نو هغې تپوسو کو یا رسول الله اهم الذین یشربون الخمر ویسرقون، دا کم خلق چې الله په دې آیت کې ذکر کړی دي آیا دا هغه دي چې دوی شراب څکي غلاګانې کوي؟ دا هغه خلق دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا یا بنت الصدیق، نوې د صدیق لور هم دا څوک دي؟ ولکنهم الذین یصومون ویصلون ویتصدقون وهم یخافون الا یقبل منهم. دا هغه خلق دي چې روجې هم نیسي، منځونه کوي، صدقې م ورکوي او د هغې سره سره یریږي چې یاره دا اعمال به زموږ نه قبول نشي. دا یره پکې. ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې به کله مانځه ته ورمخکې شو نو دا رنګ به یې تک ژیړ شو او د ډېرې ژړا نه به یې څوک په قرت باندې نه پوهېږي. دوی به یې ژړا د څه د لاسه وه چې دا عمل به الله قبول کړي او که نه. دا د روغ زړه ګوره ګټه نښه ده، د روغ زړه ګټه نښه ده او د روغ زړه والا چې دې کې دا سوچي چې دا عمل به الله زمانه قبول کړي او که نه. نن سبا خو چې د حالاتو ته زه وګورم نو داسې ښکاري لکه د دې خلکو دا مطلب دی چې صرف زموږ په ذمه څه دي؟ عمل کول دي. نور دا 100% قبول شوی دی جی، قبول شوی دی. سلف صالحین مبارک کی راځي چې شپږ میاشتې به هغوی د دعا کول او یا الله دا روجې زموږ نه قبول کړي او زموږ هغه چې کله د اختر اعلان وشي نو څه یو بل ته مبارک شه روجې ته راوي هر څه قبول شي، قبول دی، بېغمه اوسه.
مبارکیانی ورکوا. روغ زړه والی چې دی هغه د خپل عمل د برابرولو کوشش کوي او چې د عمل نه د هر څه نه فارغ شي نو بیا په آخره کې دقه سوچ کوي چې دا به الله قبول کړی او که نه به یې قبول کړی او په دقه حالاتو کې د الله سره ملاو شي او دقه حالاتو کې د الله سره ملاقات وشي. د څو نښې شوې 11 څوک به ذکر کې په ترتیب سره تاسو کې چاته یادي تا لیکلي لکه د الله چې څه بدي داسې ووایه داسې عنوان ورکه یعنی عام عنوان د روغ زړه والا نښې روغ زړه والا انسان نښې. اولنۍ نښه دا ده چې د ده به د هغه څه سره نفرتي چې څه د الله بدي شي. دویم د آخرت سره تعلق ډېرې د ده د زړه چې دی د روغ زړه دا دې مجبوره کوي د خپل ملګری او د بدن چې الله ته واپس شي. روغ زړه او روغ زړه والا د الله په ذکر نه ستړی کېږي. روغ زړه او روغ زړه والا د قبیحو کارونو نه نفرت کوي. دا روغ زړه والا نه چې کله د الله عبادت یا بندگی پاتې شي نو بیا پسې ډېر خفه. روغ زړه والا همیشه د الله بندگی ته په شوق کې په جذبه کې. روغ زړه والا ته په منځ کې سکون ملاویږي. د روغ زړه والا ټول غم او سوچ او فکر دی چې الله به په څه طریقه راضي کېږي. روغ زړه والا په وخت ضایع کولو څخه خفه کېږي او په دې باب کې ډېر بخیلي. روغ زړه والا د اخرنۍ نښه د 11 روغ زړه والا ټول کوشش دی چې عمل می برابر کړي. هغه دا نه وي چې عمل می ډېر کړي. دا خبره یاده کړئ. ګوره روغ زړه والا عمل د ډېرولو سوچ نه کوي عمل د برابرولو سوچ کوي. خو بیا عمل په څه طریقه برابروي احمدشاه؟ اخلاص پکې تابعداري پکې کوي ان احسان درجه ته ځان رسي گویا کې لکه دی چې الله یې یا الله دی نه کداغه مرتبه کې نه. سلورم پسړه کې دی چې د احسان د الله دی په ما باندې. او پنځمه دا چې ځان ته د کمی نسبت کوي. شپږمه دا سوچ چې د عمل به الله قبول کړي او کنه به. نو دا اصول خبرې چې د اصلاح القلوب سره تعلق ساتو. الله سبحانه وتعالی زمونږ زړونه برابر کړي. الله سبحانه وتعالی زمونږ زړونه د هر قسمه ګناه نه پاک ساتي. ان شاء الله سبانه چې کوم نشسته کوشش کوو چې هغه د بعضو سوالات او جواباتو د پاره شي ځکه چې سوالات او جوابات ډیرو ملګرو ورونو او خویندو طرف نه روان دي د رمضان په باره کې. نو کوشش کوو که موقع برابر شوه نو سبانه نشست به ان شاء الله او مجلس به هغه به د سوالات او جواباتو په باره کې هغه سوالات او جوابات چې هغه د روجې سره تعلق ساتي یا د تراویح سره یا د اعتکاف او داسې کومې مسلې چې د شهر رمضان سره تعلق ساتي ټولې به د هغې په باره کې الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د الله بندگی په ښایسته طریقې سره وکړو. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.